وسلم او فرمایل وی اغه سړی به الله ضرور بخي چې کم سړی میلمه ته بالغ کیږي، میلمه ته بالغ کیږي او د میلمه اکرام کوي. نو د میلمنو راتلل او میلمستیا ورکول دا د الله د طرف نه په بنده باندې یو لوی احسان دی او دا بوج ګڼل نه دي پکار. دې سره رزق کمیږي نه، د میلمه سره رزق کې ښه برکت راځي او ښه خیرونه او برکتونه پکې رانازلیږي. نو صحابه کرامو به داسې حالت کې صدقې کولې. نو الله وایي والذین لا یجدون الا جهدهم، او هغه کسان چې هغې نه مومي الا جهدهم مګر خپله مزدوري، صرف دغه د لاس و خپې مزدوري ده او د هغې نه صدقه کوي. لکه نن دور کې چې دیاړي مار دیاړي وکي او ماښام د خپلې دیاړۍ نه صدقه ورکي، دا به څومره د اخلاص نه ډکه صدقه وي. نو لا یجدون الا جهدهم، نه مومي هغې مګر مزدوري خپله. فیسخرون منهم، نو دی مسخري کوي په هغې پورې چې دی به په یو سواه کجورې صدقه کړي نو دی به جنت وګټي، دی به په یو سواه کجورو باندې جنت ته لاړ شي. نه، الله تبارک و تعالی نیتونو ته ګوري. انما الاعمال بالنیات، د ټولو عملونو دار و مدار چې دی هغه موقوف دی په نیتونو باندې. الله به د اعمالو طول کوي، وزن طبقات شي. نو فیسخرون منهم، نو دی مسخري کوي په هغې پورې. سخر الله منهم، لفظي معنی خدا معلومیږي چې الله به مسخري وکړي په دوی پورې. نه، سخر الله منهم، الله به سزا د مسخرو ورکي دوی ته. دا دوی چې نن دی پورې ټوکې کوي، حدیث مبارک کې راځي ورځ د قیامت را روانه ده، دا مؤمنان به پورې بیا خاندي چې دا هغه و چې هغه دنیا کې به یې مونږ پورې خاندل، هغه پشموزې به یې را پورې کولې. نو سخر الله منهم، الله به سزا د مسخرو ورکي دوی ته. ولهم عذاب علیم، ولهم او د دې دپاره عذاب علیم، عذاب دردناک دی. الله تبارک و تعالی دوی له په آخرت کې یو دردناک عذاب ساتلی دی او د حق عذاب به الله ورکوي. فرمایي الذین، دا منافقان هغه کسان دي، یلمزون المطوعین من المؤمنین، دا هغه کسان دي چې دی عیب لګی پر رغبت کوونکو د مؤمنانو فی صدقات، په صدقو ورکولو کې. چې کم مؤمنان په صدقو کې رغبت لري، شوق لري، نو دی په عیب لګی وی دا ریاکار دی. والذین، او هغه کسان لا یجدون چې هغې نه مومي الا جهدهم مګر مزدوري خپله. فیسخرون منهم، نو دی مسخري کوي په هغې پورې. سخر الله منهم، الله به سزا د مسخرو ورکي دوی ته. ولهم عذاب علیم، او د دې دپاره عذاب دردناک دی.